أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمو خوب پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم فرمای چې کوم سړی چغلخوري کوي چغلخوري پیژنو یو خبره بل ته رسوي او د بل خبره بل ته رسوي هغه ته یې چغلخور نو د چغلخور انسان به د قیامت په ورځ الله رب العزت به ورته ډېر سخت په قهر وي په قهر او غضب به وي ورته او داسې په قهر او غضب به وي ورته چې الله رب العزت به ورته څټ کړی وي خبرې به هم سره نه کوي نو همیشه کوشش دا کوو چې خپله کې سړی جنګو ما لکه یو بل سره ما جنګو کوشش دا کوو چې کم دوه کسان خپله کې خفا دي تاسو دا کوشش وي چې هغه دوه کسان خپله کې رضا کو منځ کې داسې خبره وکړو چې کسان خپله کې رضا شي نه دا څه ته ورته ویې چې پلانکي خو تا پسې داسې پلانکي خبره کوله پلانکي تا پسې داسې ډنګرې خبره کوله نو داسې کې بیا انسان نه زړه بد شي که هغه سره لږ هم هغه کړی وي لږ بد به ورسره کړي وي خو هغه شیطان چغلخور کس څه کم وي هغه منځ کې داسې خبره وکړي چې هغه د دوه منځ کې زړه بدون نور هم زیات شي نو کوشش دا کوو چې کله یو بل نه خفا وي نو منځ کې تاسو داسې خبره کوو چې هغه یو بل سره راضي شي چې یو بل نه خوشحال شي پوه شو نو داسې خبره مه کوو چې هغه یو بل نه ناراضه شي او که داسې چا چغلخوري وکړه د قیامت پر ورځ به الله رب العزت هغه نه مخ اړولی وي او د رحمت په نظیر به ورته نه ګوري او ډېر په قهر او په غضب به وي ورته ویلې چې چغلخور سړي ډېر غټ کردار وي اسلام کې د دوه جنګولو په مابین کې ډېر غټ کردار دا وي چې هغه خپله کې صله رحمي ختم شي خپله کې ورورولي ختم شي خپله کې خپلولي ختم شي خپله کې جان پهچان څه کم د هغوی هغه ختم شي نو ټولې رشتې په یو چغلخوري سره یو کس سره هغه ختم شي او که چیرې دوه کسان خپله کې خفا دي او تا منځ کې داسې خبره وکړه چې دوه کسان د خپله کې رضا کړو نو الله رب العزت ډېر سخت خوشحالېږي په دغې خبرې او بل کم کس چې تا مخکې یوه خبره وکړي په هغه باندې پرده اچول لکه اوس دې تا پسې خبره وکړه نو تا ته وی چې پلانکي خو لکه داسې کړي وي پلانکي داسې کړي تا نه لکه خلکو ته تا کومه پردې خبره ورسره کړې وي هغه بل سره شریکوي بل ته یې ښایي تا پرده ونهي نو داسې کس نه الله پاک ډېر سخت خفه کېږي او چې کم کس د بل پرده پټوي لکه یو کس دی هغه لکه تا خبره کړې ده خو پرده یې اچولې در باندې بل چا سره نه ډسکس کوي چا سره خبره نه کوي بل چا سره نو هغه کس به د قیامت پر ورځ الله رب العزت په دې باندې سل پردې اچوي حالانکه د ګناهونه به ډېر وي خو خدای پاک به پردې کې ساتي خدای پاک به بل چا ته ښیي نه نو ادي پرده به بیا الله رب العزت ساتي ته د بل پرده وساتې بیا به الله پاک تا پرده ساتي او که چېرې ته د بل پرده ونه کړې نو الله رب العزت به تا پرده ونه کړي نو ځان ساتو داسې خبرو نه چې د بل خبره بل ته سره د راز خبره وکړي او تی بل ته وښیې دې نه ځان ساتو چې کوم تا سره د راز خبره وکړه بس خپل زړه کې وساته هغه بل چا سره شریکوه ما که هغه ته سره هر قسم خبره کړې وي وړه خبره وي که غټه خبره وي خو هغه خبره بل چا سره ما شریکوه هغه خبره ته خپل ځان سره پټه خپل زړه کې وساته نو داسې کې به الله رب العزت په تا باندې سل پردې اچوي ته په یو کس باندې یوه پرده واچوې الله رب العزت به در باندې سل پردې واچوي نو کوشش دا کوو چې خپله کې لکه یو بل په سر باندې چغلخوري ما کوو یو بل په سر باندې بد رد مایو او پرده د بل پرده ساتن کوشش کوو چې د بل پرده وساتئ تا سره چا خبره وکړه دغه پرده وساته نو داسې کې کوشش دا کوو چې د دوو د ملونې کوشش کوو د دوو د بېلونې د جنګونې کوشش ما کوو صحیح دی انشاءالله ټول به دې باندې عمل کوو الله دې موږ ته دې باندې عمل کوو